د کندهار د ملي امنیت چارواکي وایي دوی د مرکراتو په نمایندو بللو کې چې د شل کلن اشغال شومې پاتې شونې دي کوټلي ګامونه پورته کوي چې په همدې لړ کې مو د کندهار په ډنډ ولسوالۍ کې د شرابو جوړولو یوه کارخانه کشف او له منځه یووړه. د چارواکو په وینا په دې تړاو یې د کارخانې د مالک په ګډون لس کسان نیولي. تېره ورځ د استخباراتو مسؤلینو دغه کشف کړی و چې هلته څو کسان شرابیان دي او کارخانه لري، د شرابو ځای لري، هلته شراب جوړوي او بیا یې پر خلکو باندې خرڅوي. نو لهذا د هغه تعقیب په اساس باندې لومړی هغه کس گرفتار سو چې کم کس بازار ته راایستل او خرڅولی، وروسته د هغه کس تعقیب وسو چې په خپل کور کې شراب پراته وه او د ترسود کار یې کوي، او په دغه تعقیب په اساس باندې کارخانې ته رسېدلي او کارخانه مو پیدا کړې ده. مستند به یې هم انشاءالله وي، او بیا وروسته مو دغه نور کسان هم د دوی سره په دغه فعالیت کې چې یو ځای و، چا د پروشاتو چارې مخته وړلې، چا د جوړولو چارې مخته وړلې، او چا تر نورو خلکو پورې رسوله، او څوک به د لې داخل کې اخته و، دغه نظم یې برابر کړی و چې بوتلانو ته به یې اچول، چشو ته به یې اچول. نو دغه ټول کسان د خپلو ټولو شواهدو سره، البته دا ټول سامان چې ورسره دي، د دې سره یو ځای او ونیول شول. د شرابو جوړولو کارخانې په تور نیول شویو کسانو هم د مطبوعاتو په مخ کې په خپلو کړنو اعتراف وکړ. بل څوک در سره وهلی کار کوي؟ تا اودی سره شریکان یاست؟ خرڅول چا؟ په دواړو مو خرڅول؟ چا جوړول؟ د یادونې وړ ده چې د تېر شل کلن اشغال په دوران کې د کندهار ښار په واټونو کې مخدره توکي په ښکاره خرڅېدل.